أحمد بن يا خدا يا وكالة يوم نما داوي قول والجماهير سلفيها بلکہ احمد يودرين قول دے اغوی جسمي او خري فاضلي يرى بخدا کی ملک کبهشتا جدا نفاصل وغير راجح مذهب ادانه او اي مسألة تبينا كراهية التنزيه راضي او من نفاصل او چې کوم روایت کې راغلي دي چې ثلاثه تدریس یزول دي منفاصل منفاطمي نو ارینا قطع على الخشوع قطع على جاده الخشوع ده كما قال راي دي وده يدرك تخصيص ولا دي نو خرج ده محل شهوت یا جان شهوت راځي او سپیډ دي نو تبعیری کې عمل را باندې ولګي شیطان او خرج دي نو قمقل دي شغيم وهي شغرا كي او كفر نخرو كراجي مزوانه كي فقل سكراجي لك مزوانه كي بیا قبل غامده لو فرفسي شاء وبه قال حدثنا عبد الله بن البخاري مقصد سره اعلان مسلك دائم وثلاثه طريقه دي معلوم كوا قال اخبرنا مالك عن ابي بدر مولى عمر بن عبيد الله عن ابي سلمة بن عبد الرحمن عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم زوج النبي صلى الله عليه وسلم انها قالت كنت انا ولا طائر يطير بجناحيه طائر واجب وذر قلبها قال كنت انا بين يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم ولله في نعمته فاذا سجد لمزني فقبضت رجلي فاذا قام مسدتها قالت والبيوت يومئذ ليس فيها مصابيح بولد پیغمبر مبارک تبلیغ تکي يره وچرا انو پتا ولاندا نوا یا حضور پاک تا وچرا انو پتا وته نوا نو حدیث نه ډېرې مسلې وستلې یو خو تطوع خلف المرأه مناسبت شو دیم دې معلومه شو چې خدا منقطه کوي دیم دې معلومه شو چې غام زمر اې د نواقض الوضوء نه دی دا ماته مسلې استوا او څلورم دې معلومه شو چې پتیاره کې مونږ جایز دی ادب فقها کې پتیاره کې مکروه دی تنزیهی وایي هغه په دې نسبت مکروه وایي چې تا ته بس سجدې ده پته نه لګي تا ته د قبله پته نه لګي نو چې تا ته د قبله هر څه پته لګي به هیڅ کراهیت یې نشته بل رسول الله مبارک د شپې منظر ثابت شو او بل طول القيام معلوم شو دون نظر تر پر دې خپل ټونګې نه ورکړي یو رکعت کې سورۃ بقره وي بلکې آل عمران بلکې نساء بلکې مائده یا انعام نو دې کې بنده بلا خوب کولی شي ورپسې شمالانا صاحب من لا يقرأ صلاة شيء نو مخکې عمدت حدیث د معلومات کې تطوع خلف المرأة خلل مخکې منفر نو تطوع کولی شي دا مطلب وسوي چې منظم نفاسه دی شباب وبه قال حدثنا عمر بن حفص بن غياث قال حدثنا ابي قال حدثنا الاعمش قال حدثنا ابراهيم عن الاسود عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنها قال الاعمش وحدثني مسلم عن احمد قسم ثاني دی دلان نه یو د عمر بن حفص دی او اعمش نبر بدل شوی دی مخکې د اعمش استاد ابراهيم عن الاسود عن عائشه دلته د اعمش استاد مسلم عن مسروق عن عائشه دی په خبره ولاد یو سند د اعمش پوری پر بیا د شوی دی عائشه کې بیا یو شوی دی ها ذکر عندها ما يقطع صلاة الاخر والحمار مستقل او ذکر شو ها والحمار والمرأة وقال الشيطان هنا بالحمر والكلاب والله لقد رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يصلي تشبيه بهيئت كنا فقردو كنا فانقطاع الصلاة سبب قطع الصلاة وإني على السرير بينه وبين القبلة فتبدو لي الحاجة فأكره أن أجلس فوضي النبي پیغمبر ته ضرر ورسوم ضرر څه مسقط کول نه دي توجه به خراب شي فأنزل من عند رجليه حدیث د معلومه شو یو خذ قاطع نه ده یو دا معلومه شو دریم د معلومه شو فقط ملاستا دوی ملا مسله معلومه شو او دریم څه دریمه کټم سترګا غاړه او څلورم څه چې موږ ګلار دمه محکمه
وشوفوا وخرابش تخبونا وأخويدنا والبصيشة. وبه قال حدثني إسحاق بن إبراهيم قال أخبرنا يعقوب بن إبراهيم قال حدثنا ابن أخي بن شهاب أنه سأل عمه عن الصلاة يقطعها شيء قال لا يقطعها شيء قال أخبرني عروة بن الزبير أن عائشة رضي الله تعالى عنها. أبو داود رواية كتدريشي قتل وجد جواب التوبة قتل خشوع خذوش تدبيب روايات راشي زوج النبي صلى الله عليه وسلم قال لقد كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقوم ويصلي من الليل وإني لمنفردة بينه وبين القبلة على فراش جنازة دولنا باب إذا حمل فراش أهلي قول أذكر كده ويوش من ذكر ففراش ده أهل شبه. باب إذا حمل جارية صغيرة على رأسه بصلاته. مناسبة كتاب السطري سلسلة ما شاء الله. مناسبة إذا ما حكي السطري سلسلة قلت إمام بخاري ويك جنالي خطأ يعني جنالي وقاقلا من خطأ كي لو كان ما حكي دي أو لمس تنيش بطريقة ولا قطع كي لكن بيجي فخبر مناسبة بتفرش كده أيوة جنالي سكلا وقاقلا من نفاس نسالي فوقنا نمن نفاس إليه لو كجرت فوقنا وما حكي دي بلمس تني وايا نفدالا نصر معلومات نفطريقه ولا قطعنا ولي يسوتر دي شي بطريقه ولا قطعنا ولي ذوق الفصيح. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال اخبرنا مالك عن عمرو بن عبد الله بن زبير عن عمرو بن سليم الزرقي عن ابي قتاده الانصاري رضي الله تعالى عنهم ان رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يصلي وهو حامل. وجدونك وامامه بنت زينب رسول الله بارك له امامين وسيشفى او د پیغمبر د زینب بن دا امامه او د ابو العاص ابن الربيع ابن عبد الشمس ذکر زینب د ابو العاص په نکاح کې تفصیل په کتاب النکاح کې راځي پیدا سجد او دعا چې حضور پاک مسجده کوله نو کته به ودا قام چې کله به قدر نو چاته به مناسبت د باندې پېښه کړه چې لمس د معشوم د جنه دا قطع د صلات نراولي چې مخکې د سوتره شي په طریقه ولا نراولي نو مخکې باب سره مناسبت شو او سوتره سره مناسبت لیکن د سوالو کا دا په عمل کثیر د پمانځ کې نو بعد حضرات وایي چې دا په پیغمبر حمل او وضع نه کولا دا په مخبل پیغمبر مبارک کولو ته په شابه تصویر شو دا سجده په یو دا ماشومه تدوین او خپل باندې شو او چې پیغمبر پر راضیو نو دغه نسبت پیغمبر ته وضع او دا حمله پیغمبر په څه دا خپل او چې ته په خاطر کې نه ما او په رسول الله مبارک پر راضی نو دغه تعبیر په حمله او وضع او بعد حضرات په د حضور پاک ورې طاقت او یو لاس چې ټول او کته کول دا عمل کثیر نه عمل قلیل او سوقینا دا د هغه زمانه سره تعلق نشي چې په مانځ کې عمل کثیر حرکات او سکنات جایز او جواب کم شابه دي دا پیغمبر مبارک حمل او وضع نه لکړي خپل ماشوم کې نو په ځای کې رسول شي او کوزي ماشومان له نوم کوي دې کسر او د پلار سره او پیغمبر مبارک وته انکار نه کړی پر دیو نو تعبیر په حمل او وضع کړی او یادا چې په یو پلاس لیکلي او طاقت زیاتو دا عمل قلیل شو او یا محمول دی په ما قبل د قوم لله قانتين دا آیت د نزولنا شابه ولا دې خبرې چې یو دا چې مستمر اې د نواقض د وضو نه لري مستمر اې د نواقض د وضو نه لري لم چې خدای د سره مسو کې من فاسديږي عبارت الناس معلومه شو نو کوم مخوي په طریقه ولا فاسديږي دلالت الناس معلومه شو او سلورم دا رسول الله مبارک د مسیلم معلومه دي په معاملې او پینځم زینب د ابو العاص بیبي او د بیرته مسلمان شوی او شپږم چې معلومه شو ملاتفت دا ماشومان سره او د مسوس او د پیغمبر مبارک تواضع دې معلومه شو تواضع دې معلومه شو د حضور پاک هم دې معلومه شو او په موږ کې عمل قلیل مفسد نه دی دا دې معلومه شو ورپسې اشاره باب اذا صلى الى فراش فيه حائض کې او فراش ته باندې کې حائض دی دې کیسه مناسبت ده ما امام بخاری زوی
وی چې حایده د مخکې سوتره شي نو منتقطه کېږي نو چې طاهر یې خو په طریقې ولا نه قطع کېږي. ګور امام بخاري خو چې یو مسله ورته ناشنا ښکاري چې ورځونه پې شروع کړي که نه نو پرېږدي دله بیا سمه پېتې کوي چې حایده د مخکې وي دا په خپل فراش نو قطع الصلات نه راولي نو چې طاهرې خو په طریقې ولا نه راولي. شابه دی. وبه قال حدثنا عمرو بن زرارة قال حدثنا وشيبان الشيباني عن عبد الله بن شداد بن الهادي قال اخبرتني خالتي ميمونة بنت الحارث رضي الله تعالى عنها وعمن قالت كان بناس حيال مصلى النبي مصلى رسول الله مبارك بميمونة ويها فربما وقع صوبه علي وانا على فراشي. نو حایزه چې دا فراش دا مصلى او بل ځای کې راځي چې د حایزه هم ګر اوس بدل راشي دیکھیں وہ حایدہ نشتا لگا لیکن اس فراش دا بسوا حایدہ نو پتہ ولې چې حایدہ مخکې نمون نفاسد او بل د حایدې وجود نجس نه دی ځکه صوبه په کو لګېدله صوبه او پیغمبر مبارک په مسکاو ورپسې شاوي. قال حدثنا ابو النعمان قال حدثنا عبد الواحد بن زياد قال حدثنا الشيباني سليمان قال حدثنا عبد الله بن شداد بن الهادي قال سمعت ميمونة رضي الله عنها عبد الله بن شداد ودام ميمونة دام تقول كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي وانا على جنبه جنب اخير قص شان مراد مخي جنب مراد دي مخي حديث معلومه شو فاذا سجد اصابني صبه وانا حائض مناسبه على حائض وريو حديث بالتدريب محمل يا ودي مصايب تموي باب هل يرمز الرجل ويقامز دمر اذا نواقضنا نديكمغا نو كمخ كده فرتي په طريقه ولا قطع الصلاه نراولي شبا. وبه قال حدثنا عمرو بن علي قال حدثنا يحيى قال حدثنا عبيد الله قال حدثنا القاسم عن عائشه رضي الله تعالى عنها وعنهم قالت بئس ما عدلتمونا بالخيل والحمار لقد رايتني ورسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي وانا مرتجعه بينه وبين القبله فاذا اراد ان يسجد فمد رجلي فقبضته مع سنه مساله ويستاهل يو خذ قطع الصلاه تراولي لم غمز دخل كل شيء بمانځي عمل قليل مفسد د صلات نه دی ورپسې شاه. باب المرأة تطرح عن المصلي شيئا من الأذى خذا ورځي د مصلين یو شی د عذاب نو مخکې د سړي غمزو خذې لرا څه شی دی د سړي اوس خذا سړي پورې ځان اوجنګي نو مون فاسدېږي نو چې دا در سره اوجنګي مون فاسدېږي نو کدا د مخکې پرتای او سوتره چې په طریقې ولا منتقطه کوي یاد لري خبر نو که خرج ته په مانده ولاړ وي او راغلا او چپه ده نه وست پرواني ته مونږ خرابېږي نو څور پسې ځاوي حدثنا تدیو کې کنه دا خان له خان وای ودی په دغه چې په طلاق کې لوخي مات کې یا نو اسلامي لوخي مات کې جامع کوي غلط او جوړ کې او ترتیب فټ کې او اسکټ مټ مات کې لوخي برانو ورځي خپل ودی په دغه ورته چې څه کېږي کنه کې نو دا څه ونه کېږي ورپسې دا. وبه قال حدثنا احمد بن اسحاق السرماني قال حدثنا عبيد الله بن موسى قال حدثنا اسرائيل عن ابي اسحاق عن عبد الله بن مسعود عن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله قائم يصلي عند الكعبه حديث الشيخ هذا هجرة سنة وجرم يولد قريش بقول مجالس وكذا إذ قال خبرنا إذ قال قائل منهم تنظر إلى هذا المرائي في أمر وبرات المرائي نسبته ليأتيكم تقوى المنسلة أيكم يقوم ثم قاسي إلى جذور آل قرآن جذور نمرات بعضية الجذور دي جوخان كم دي تغليكي جذور دا آل فلان دا غلي جوخان دا مقام فيعمل قصدك إلى فرسها خاشنو دا نیتا ودمها وصلاها صلاة بیروان دروي دا ټول لا جمع کی فيجيء راتلو کی پاغي ثم يمهل مدد ورکی رسول الله مبارک تا حتى اذا سجد سجدو لگی نکیلی ہو دا مذکور ہو دا بالمذکور تراجع کتر مخی مجمع فرس و دم و صلاة و دریف دو لگی دا ټول دا مذکور تراجع کا بینا کتفه فانبعث اشقاهم سپیرد من عقبه ابن ابي معاذ او سپیرد کوي چې د پیغمبر سره دونه حد کوي دا سپیرد کوي شقي جهنمي فلما سجد سجده النبي صلى الله عليه وسلم بين المذكور بين كتفيه او ثابت النبي صلى الله عليه وسلم ساجدا وضحكوا حتى مال بعض الناس يقول لك يوم الوفاه من الذكر لاجل الذكر
فانطلق منطلق فورتين شو ابو جهل عتبہ شیبہ نے یریدل فاطمه تا وهي جويريه التسجيل الجاريه ما شو مدينه نو جينا کو تو ماشومه دنیا سوغا نہ کہیں فاقبل تسع من والے ثابت نبی سم ساجنا حتى التطبيق ورده ولا مسؤول ده حضور پاکنا ورده مناسبت تھا جو ورده ہی موجود به وسر جنگی کیا نہ جنگی یا خدا ہے نو خلق عام جنگی سری سرا نو قطع الصلاه ترى ولي جماع کی بدل جيران مخي غام رسول الله صلى الله عليه وجتول رسول الله مبارك ما شمل ودل سجيده دبل طرفنا واقبلت عليه التصدر او بدأ يغيب طريقنا كل ما شمال تصدقنا كي يأتي جنيه ولما قضى رسول صمت الصلاة قال اللهم عليك من قريش حضور پاک تبدا من دي جماع بشاس شيء پروت كتب الله منذ شو سردنا جاستنا مولانا نے کہ امام کی خبر کړي ده امام مالک سوي چې ابتداء د نجاستنا مالک وی سرنا نجاست د شروط د صحت د صلات نه دي طهارت د صوبي ما ویل درته او ما د نبی شافعي او احمد سوي په ابتداء د شروط د بقاء نه دي او پیغمبر مبارک ابتداء جامع پاک وا بقاء نشو دنو پر ابتداء بقاء دوارا طهارت د نجاستنا دا شرط د شروط د صلاتنا نو ما په یو دا ویلو چې دلته کې د صلات د مندر مراد هغه سجده مراد ذکر دا کول مراد دی نه ولې دغه بخاری کې مخکې تیر شو چې فرفع راسه سجدین سر پورته کوي علیکا به قریش سجدین سر پورته کوي نو سی به علیکا به قریش چې څنګه ذکر سجده مراد دی صلات ذکر صلات مراد دی سجده مشته او یادا چې پیغمبر مبارک تفضل دي چې ما څه شی پروت دی استدلال مستا على کافی جی کہ پیغمبر مبارک دی مون قضا نہیں کرے اور یہ کہ ساکت دے اللهم علیک بقریش عام دے اللهم علیک بقریش اللهم علیک نفاذ الا اخذ علیک یعنی اخذ قریش علیک وطأة قريش عليك عذاب قريش عليك يعني خذهم على اسم فعلك ثم سمى تفسير بعد التميم عمرو بن هشام ده ابو جهل وعتبه بن ربيعه وشيبه بن ربيعه ووليد بن عتبه ومريم ده ناسه ذلك تفسير عقبه بن ابي معيط وعمر بن وليد قال عبد الله فوالله لقد رايتهم صرع عدو فاتوا يوم بدر ثم صعدوا الى الخليفه خليفه بدر بن شعبه ثم قاتلوا قطع باصحاب القيم قالت النقليه قال تدري تابيش ترقيوات بوري نو حديث نسخ مساله مستنبطه متتابعه او نو مناسبه واضحه شو دغه زمانه مشوا د کافرانو بغض د نبی علیہ السلام یو د معلومه شو شقاوت د عقبه بن ابي معيط استهزاء د پیغمبر مبارک سره او بل د زمانه مشوا خیره کوي کافر دا او دا خیره فوري قبول شوا خو مستاق کله ظاهر شوایا په بدر کې دا مسائل مې د تویل او بیکی کافران مرزاون دو قصیشا او خاتمی ده کتاب تکم ده که اشارت شو صحیبورا قدر ایتم صرعا اجاور اقلب رازو نو مرد سر ده انسان خاتمه کی یعنی که نو خاتمی ده کتاب ده حافظ ابن حجر پنید اشاره شوا او مونا زکریہ صاحب رحمت اللہ علیہ ده انسان خاتمی ده اشاره شوا کتاب مواقید سوالات ده دیده ازان ده کتاب که خواہ صدری ازان ده کتاب که نخواہ دو ابواب ذکر کر دغه کې د تنویر په اړه د کتاب کې نه خو ابواب ذکر ودغه کې دا مساجد او باب ذکر کتاب ذکر نه کا ابواب مباحث کم د مواقیت او مباحث اهم د ډیرم دي دا د کتاب ورته کې دا تفانون په عبارت وی بسم الله الرحمن الرحیم مواقیت او صلات ما د پوره تفسیر وی دوباره نه بس ما د مواقیت درې معنی کړی دي یا دي مطلق وقت جمع د میقات او د دریم زویلو وقت مقدره للعبادت او دریم مکان مقدره للعبادت كمواقيت الحج دریم ویلي باب مواقيت الصلاه وفضلها فضلها يرول کې کتاب او د باب فرق راشي هغه مطلق مواقيت الصلاه دي او دلته کې څه دي مولانا فضل يعني ثواب ذكر كي وقوله ان الصلاه كانت على المؤمنين كتابا موقوتا موقتا وقته عليه الله بمعين كره فوقته تو چې الله یو وخت د عبادت لپاره معین کړ ثواب هم پکې وي کنه
لا يوقف مقرر تدرجي للقرآن تدرجي ماشي سواء مشتغل بركتين فضلا للفقيه شاف مولانا وبه قال حدثنا عبد الله بن مسلمة قال قرأت على مالك عن ابن شهاب الحديث ما قراءة على الشيخ كريم مالك أن عمر بن عبد العزيز أخر صلاة يوما فدخل عليه عروة بن الزبير فأخبره أن المغيرة بن شعبة أخر صلاة يوما ومغيرة بالعراق وداخل في مسؤول أنصاري بدري فقال ما هذا يا مغيرة؟ أليس إليش إذا منذ وقت مكروه هذا مستقري أليس قد علمت بجبريل صلى الله عليه وسلم نماز بخينها فصلى رسول الله ثم صلى نماز ديگر فصلى رسول الله ثم عدو وسلام لقوا ثم صلى المغرب فصلى رسول ثم عدو ثم صلى لما العشاء فصلى رسول ثم عدو ثم صلى الفجر فصلى رسول ثم جبريل ثم وقتل جبريل دافع وحد كيونك ثم قال بهذا أمرت لمناسبة تبع إذا كم وقت أمر الله كي لو أغيك بفضل لي كنا يا خدايا أغيك بزي لمناسبة نو عمر بن عبد العزيز عورته اعلم تنفك ما تحدث به تسرع أو إن جبريل هو أقام الرسول صلى وقت الصلاة جبريل وقت إقامة كل وقت الصلاة في وقت الصلاة جبريل هو مفضول حضور باق وفضل جبريل هو سجل غير مكلف متنفذ رسول الله بارك مفترض يا لكم بيجي عمر بن عبد العزيز ثبتنا نور جوابنا ماذا تكلم اقتداء افضل مبذول بس جائز او مفترض متنفذ تفصيلات به قال هو كذلك بشير في مسعود يحدث عن نبيه ومسعود بديره قال هو لقد حدثت عائشه ان النبي كان يصلي العصر والشمس في حجرتها قبل ان تظهر شديدة على المعارج عليها تظهر به او نقطه تفصيل من فكيمين لو فيها مباراه ان شاء الله نجي ارجع اوقات للحال في انبار مبارك كله نفضل بمفكيوي وربسين باب قول الله عز وجل منيبين اليه واتقوه واقيموا الصلاه ولا تكونوا من واتقوا ولا نويرك او اقامه الصلاه ولا تكونوا من المشركين لك مناسبه مواقيت ثلاثه ما شاء الله اقامه الصلاه سر مستقيم ولير معنی يوم أداء يقيم الصلاة يوم أنا أداء أقيم الصلاة إقامة ستوي ليوم لرقي إعوجاج ختمة ونموذ بسيطة يقوم لا أداء في المسألة إقامة بلا معنى سرى أداء في أوقاتها المقدرة أداء في أوقاتها المقدرة مدة الأغمى معنى مراد شوى لمناسبة شو شاب جواب قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا عباد وهو بن عباد عن أبي جمرة عن ابن عباس رضي الله تعالى ندي ملك يمتير شو بار تيري ماذا تبي كذا صح صدقني كاست تابعي ابن عباس البصري وعلي دبر ترجماني كولا جاده كذا بربسي كان قال موضوع القيس على رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالوا إن هذا الحي من ربيعة ولسنا نسير إليك إلا بشهر الحرام حديث يوم الله وشدر تير شو أمرنا بشيء نأخذه عنك وندعو إليه من وراءنا فقال أمركم بأربع وأنهاكم عن أربع الإيمان بالله ثم فسرها لهم شهادة أن لا إله إلا الله وأني رسول الله صلى الله عليه وسلم وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة إقام زمانا شبزي أداء الصلاة في أوقاتها المقدرة لمناسبة تبارك وليه إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا دينا مو استدلال لو بجمع بين الصلاتين في وقت واحد ممنودا وأن وصلوا إليه خمس ما غنمتم وأنهاكم عن الكبائر ما بين الإخاء صفة إجمال في أربعة وتفصيل في بينزا شبه والمنزل والمقيد والنقيل باب البيعة على إقام الصلاة بيعت على إقام الصلاة هذا نأخذ أوقات بابونني جواب واضح عليه بيعت على إقام الصلاة سمعنا شبه سي يخبر وقت بعد ذلك شبه وبه قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا يحيى قال حدثنا إسماعيل قال حدثنا قيس عن جرير بن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال بايعت النبي صلى الله عليه وسلم على إقام الصلاة وإيتاء الزكاة باب الصلاة ولي حديث كراتي ويجي بينزل يوصلي فنهر كلام بهل يبقى من دلني شيء تسلي كراتي
وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن الأعمش قال حدثني شقيق قال سمعت حذيفة قال كنا جلوسا عند عمر رضي الله تعالى وسط كنا اسم ذات جلوسا وسط حمل وسط جارة بدار جلوسا بمعنى الجالسين يا ذات زوات جلوسين فقال أيكم يحفظ قول رسول الله صلى الله عليه وسلم قلت أنا كما قال وقال إنك عليها وعليها لجميع فقمت بمنبر يا عليها فلما قال الرسول لك شابتها قلت فتنة الرجل في أهله وماله وولده وجاره صغائر مراد نخا أهل مال ولد के إذا سيقولوا في صغائر تكفرها الصلاة مناسبتها جموز بخبر وقاتل के شابتها والصوم والصدقة والأمر والنهي قال ليس هذا أريد ولكن الفتنة التي تموج كما يموج الجمر يوم سرعات انتشار او دویم پس کې په تعمیم کې چې خلک په ټول پکې مبتلي لکه دریاب کې راځي خلک په عامران قال ليس عليك من هذا يا أمير المؤمنين إن بينك وبين هذا بابا مغلقا قال أيكسر أم يفتح قال يكسر قال ورته شي بیا نه باندې او چې خپل کولو شي بیا باندې دا باب کومه شو دا فتنه به باندې نشي او که خپل مقدر شو او که خپل مړ شو بیا دا فتنه باندې شي قال إذا لا يعرف ربنا قلنا كان عمر رضي الله تعالى عنه يعلم الباب قارنا كان كما أنه بدي کوئی دې په وله ما ودا حدیث خو نه حدیث کوته او دا حدیث په مفهوم ډېر څه پیدا مونږ کوی لري چې خدای په لاره تاسو کوي نو مسروق ته وي تاسو ته په جواب څو دی باب روان نو چې عمر شهید شو فدا فتنه مرته نو تفصیل ویل دي شابه وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا يزيد بن زريع عن سليمان التيمي عن ابي عثمان النهدي عن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه ان رجلا اصاب من امرأة خبرة فأتلح قبل أخرى راغي عليه السلام فأخبره فأنزل الله عز وجل أقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل طرفي النهار نسمعنا یو طرف سحر او ماسپخین دی بل طرف مازیګر او ماښام وزلفا من الليل ماسخوتن شو نو ان الحسنات حسنات دا موږ په اوقات خمسه کې ول پته ولګی چې موږ کفاره ده وکړه کفاره ده چې په اوقات کې طرفه نهار او په شپه کې یو د ابن السیئات ما سړیا رسول الله علی هذا دا انما په حق کې شو بل جميع امتي كلهم څوک چې داسې ګناه وکړي او توبه وباسي بس او ان نظر توبه کوي او لا موږ پکې هم سبا کفاره شوا ورپسې شوا باب فضل صلاة وقتها مطلق مخکې فضیلت دا صلات اوس فضل په وخت کې شابه وبه قال حدثنا ابو الوليد هشام بن عبد الملك قال حدثنا شعبة قال الوليد بن عيسى قال اخبرني قال سمعت ابا عمرو الشيباني يقول حدثنا صاحب هذه الدار واشار الى دار عبد الله رضي الله تعالى عنه قال سالت النبي صلى الله عليه وسلم اي العمل احب الى الله قال الصلاه على وقتها نجي الله محبوب شو سبب شو ايه هذا النبي او البخاري كان الصلاه على اول وقتها يا دي كان فانا ضعيف او مسترب شابه قال ثم قال ثم بر الوالدين قال ثم قال جهاد في سبيل الله قال حدثني به ولم يستطعه نزادني ايه او دا اختلاف دا اجبه يا دي اقتصاد دو سر بسيشا باب الصلاه الخمس كفاره للخطايا اذا صلاهن لوقتهن الى عمر كتير شو صلاه كفاره دلته بیا نو هغه د متقوی او ما پکې غیر او اوقات ولا ګول بیا دي کنه د صراحت نه راوړو د صلات خمسه کفاره د خطایا ولا ولې وقتها چې فی جماعت و غیرها کله د تعلیم کپه جمع یو کپه غیر مفردی یعنی دا همونه کې لا صلات رجال المسجد الا فی المسجد نه ځان لري او کو جمعه کې کفاره ګرځي دا یو د مخکې مقدار فرق اوقات تر مناسبت واضحه دي ولنا لتكلف عمدا حديث توقع بها وبه قال حدثنا ابراهيم بن محمد قال حدثنا ابن ابي حازم وتراوردي عن يزيد بن عبد الله عن محمد بن ابراهيم عن ابي سلمة بن عبد الرحمن عن ابي هريرة رضي الله تعالى عنه انه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ارايتم لو ان نهرا بباب احدكم يغتسل فيه كل يوم خمسا ما تقول ذلك يبقي من درنه قالوا لا يبقي من درنه شيئا قال فذلك نصف صلوات صفات 10 صلوات دي
دا سات مسل صفت توي دا صفت تبينزو منزون لي يمحو الله بها الخطايا ولو بيتر تعبير صلاة العشاء دا وقت نشتا فكرا ولو نو حديث غير خبر معلوم شوي يو تشبيه دا معقول دا محسوس سرا دا حديث نبي لكن تشبيه دا معقول كا سرا دا محسوس سرا يو دا معلوم شوي بل صلاة اوقات كده دي بينزون ما جوليگي بينزا اوقات دا كفارة دا او دا مطلق لے کپا جمعی دا صلاة دا منفرد دے دام دے معلوم شوا باب تزیید صلاة ان وقتها غرد امام بخاری سرے شابسے وعید دے پدے چی متبخبر وقت کے نکے ادا سکی دے لگا وعید دے تحدید دے وعید چی متبخبر وقت کے نکے تکلا سے جمعہ دے حدثنا موسى بن اسماعيل قال حدثنا مهدي عن غيلان عن انس رضي الله تعالى عنه قال ما اعرف شيئا دیر شوی دے مما كان على عهد النبي صلى الله عليه وسلم قيل الصلاة قال ليس صلاة ما صلى فيها ليس صلاة جنور وقت مکروہ کی کرے وقت تسکی کرے لگا وقت مکروہ دے مناسبت جو وبه قال حدثنا عبد بن زرارة زمانہ کی میں اوقات جو پاگے کہنا کرے عبد الواحد بن واصل ابو عبيدة الجراح جدار عن عثمان بن ابي روان اخي عبد العزيز قال سمعت الزهري يقول دخلت على انس بن مالك رضي الله تعالى عنه وعنه بدمشق وهو يبكي فقلت ما يبكيك فقال لا اعرف شيئا مما ادركت الا هذه الصلاه وهذه الصلاه قد ضيعت وقال اوقات مستحب فوق نہ کرے مازیگر اسپیرال کے کرے صاحب تاخیر کی گڑبڑ وقتوں کے کرے وبه قال حدثنا محمد بن بكر البرساني قال اخبرنا عثمان بن ابي روان نحوه باب المصلي يناجي ربه نو مقوایا اذا مناجات درب سره کړه يقبل وقت يوكي كتبه في ممالا دي وكلا لله سره کفر کو تاسو خبركم نما ده پر خبران ذریعہ کله خوب وحکرا دي دو وجه د سپیرا د خبران ذریعہ نو چې ما د اوقات او خیال ساتي د خوشاله کوم د الله چې کوم اوقات مقدر کړی دا غیر حاضر کا ورپسې وبه حدثنا مسلم ابراهيم قال حدثنا هشام عن قتادة عن انس رضي الله تعالى عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم ان احدكم اذا صلى ينادي ربه فلا يدخل في اوقاته شابه ولكن تخفت به وبه قال حدثنا حفص بن عمر قال حدثنا يزيد بن ابراهيم قال حدثنا قتادة عن انس رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم انه قال يعتذر بالسجود ولا يمسك اعتذار دير ودم كبير لندن مكه ولا يمسك احدكم ذراعه كالكلب سپی پشان سنگری بس مکا امرشا کشمیری وی چې کوم هيئات د حیوانات او شافعي د مسکی داغې نه مننه سپی پشان سنگری بس مکا نه خبره دیم راځي نه پروتیک بنکه ټونګا وهل لکه د چر پشان په اطمینان بل دې راځي د اوس پشان بنس کېن کلبای راځي کله راځي د حیواناتو کلکا ذات بنکه نقول معنا فوق مسائل مستمتة واسع مسك سجدة के اعتدال है اعتدال नहीं मानी ली न बड़े सर्व दे देर खो न बड़े लड़ने जान तरह जो दरमियाना اعتدال न बड़े रुदा के न बड़े लड़ने के और उसका संगले बदलना क्या ना बोले मकरूह है तस्बीह सर तस्बीह बना के वैसा बदलता फला यब्लुकन बين يديه वला عن يمينه ما بين देखा ऐसे युनाजी ने तो दे बना समझ दबा अल्लाह सर मुनाजात के सिफत मिला के फिर मखलूक लाने की فإن ربك بينك وبين القبلة يفسير كان مدى مناجات كلا دي تبقى الأوقات وكيوكي أشاء قال زينة تعالى لا يقتل قدامه بين يديه شكل أبين دي أو قدامه يوشيري ولكن يعني يساري كسوف نوم أو جماعة نباربي أو تحت قدمه كجماعة كدان نوم فقال يا قصر بدري سوقو لا يبدو أن يتبعيه ولا عن يمينه ما بين يمين طرف تم قصر تم فرشتة دويني ممكن ما بين يمين الرزيات دي يا دا قصر فرشتة في طرف دوري أو تحت قدمه تفسير مولد الشباب وقال شعبة لا يبدو بين يديه ولا عن يمينه ولكن عن يساره أو تحت قدمه وقال حميد عن أنس عن النبي صلى الله عليه وسلم لا يبدو في القبلة ولا عن يمينه ولا عن القبلة من تفلت جاه الكعبة جاء يوم القيامة وتفله بين عينيه باب الإمرأة في شدة القلب
जब बजाते था दम दम वाले दिन से मेरी जो बड़ी बजाते इंशाअल्लाह